مشرک تا امن نه ملاوي گي او وتلک حجتنا دغه کوم حجت چې پاغه باندې احتجاج ابراهيم عليه السلام وکړو کوم حجت چې پاغه باندې ابراهيم عليه السلام احتجاج وکړو نو دا زما حجت ورکړې مې ابراهيم عليه السلام ته د قوم باندې نرفعه من پورته کو درجه د هغه چا چې موږ غواړو ان ربک حکیم علیم ستا رب دا حکیم ذات دی او علیم پوهه ذات دی.